السلام عليكم. دا په چته کې ریټ سیمول له تاسو کته شي او هغه سرته چې دینو سینما ده ډېر وټ مول له نه هګېټ لري پکې ډېر غټ دی. ښایسته دننه زبردست جوړ کړی دی. سره خوا کې روډ دی هغه طرف ته بل ترک ملک تاسو کتی شي څومره ښکلی دی او پارکینګ هم غټ دی. دا چې څومره جوړ دی داسې دا ټول لاندې پارکینګ دی.